خواجہ معین الدین اجمیری رحمت اللہ علیہ لوی سڑے دیر لوی سڑے دا دی مشرقی بحارت او دا بنگلادیش اگا وقت دا پاکستان او ہندوستان او بنگلادیش او دا کشمیر او دا یو ملکو نو دا بنگلادیش او دا مشرقی بحارت پا سفر تلیو نو چی واپس راگی مور تناستو مور لے چاپی کولا نو مور و دی معین الدین بچے دیر خوشحالا نی او تیمور بولے ونیم خوشحالا دا موجودہ سفر خود ما دیر کامیاب و ختم موری پا دی سفر کے اللہ پاک زما پلاس او یا ذرا کافران مسلمانان کر او اولکا بدملو خلقو چی منزے نکاو بدملو اگی زما پلاس بیعتو کا اللہ مسلمان نیکان کر چی او یا ذرا کسان یو کتاب گوری اولکا لکلی دی اوابلی اویا لکلی کلی ہماغا کم درتا ہوئی کم تاریخ والا چی اویا ذرا کسان خدای پاک زما پلاس باندے مسلمانانی او اولکا نیکان کیگی زبا خوشحالا نہیں نمورو تی معین الدین بچے دیکھ استاس کمال دے چی تا خوشحال ہے دا خدا فضل جو زما کمال دے اخو عالمو سوپیو مورتوی موردن براتا داوے استاس کمال دے تو کور ناستے منڈے خما والے کسو کے خوزہ گردم بیعتون خما سر خلقو اکلل تقریرون خما خلقو تا اکلل شاگردان خما تا خلق را جمع اکلل دا بچون خوزہ باروم لوگ تندی خوبا ما تیرے شوے شوگیرے خما اکلے تو کور ناستے بالخت دے ڈڑوالے دا اتوے دا زما کمال دے مور اتوے وی معین الدین بچے درے خبر ذہن کے واچو درے وورا وی دا تانا چی دا کم ملغلر جوڑا دا کنا او دانن دی خلق پا لاسون بیعتون کئی او لاسون دی خکولی او خلق دی تقریرون لبوزی او خلق دی تقریر تکینی بچے دا زمان دا برکت تماشوم یو پلار دے مڑو تب پٹے دے او ما با دا مٹنیوی او ما با استاجی لجماعت تا بوتلے تا با جڑل ما با نپرے خو دے تا با منڈے والے ما با نپرے خو دے تا با لو بے خوخولے ما با وینا بچے علم بکے سبق پاوے تا با جڑل پٹے دے برانا او برقا پسر پا دی کسو کے بدر پسیزہ کر دے دم ما وی بچے دا سے نکی گے علم بکے آغا وقت سر ما دا خواری نوے کرے او پڑے میں در باندے چولے وے نو بچے مالا خو بدے 200 روپے روز پیدا کولا مزدوری بدے رالا کولا ما پڑیر زور اوچ زور در باندے علم کرے ما بسار مستاجی لبوتلے او ما زیگر باویم بوتلے او پا دی لارو کسو کے مدر پسے پپ کر دے دم کہ دا ما بچے لوپرانو سرکی ننی بچے میں لوپر نشی دا خواری ما کردے دا ما دا علم چی تا کردے دا در باندے ما کردے ستا کم دے علم خوخو تا خوبا منڈے ترڑے والے ما شمانو سر بدلو بکولے و جڑل بدے چی ما بستاجی لبوتلے دا چی تا نکم ملغلر جوڑا دا زما دا برکت دا وائے بچے منے کنا منے او مورے بالکل نو توی بچے دا ملغلر دا ما دا برکت دا نمانے وی وی دوی مورا وی تا چی دا سیولی دا خدای دا دین دا پارا دا دا مسلیتا و خیجمو دواگانی در تکو دا ما لپا دواگانی در روانی دی دا ستا پلات چی پا زرگونو مسلمانی گی و پلکونو نیکان کی گی دا ما دوا دا او دا مور پلار دوا قبلی گی منے کنا مور دام منو وی بچے درے مورا وی تا چی ما شومی و دا ما پا غیق کی و ما پی در کول ما دا سی وقت کی پی ندی در کردی دا ما با دست نو ما بلاول او دستو کا نو تو مسینی تواچولی پی با می در کول تا دا او دست والا خزی پیس کلی دی